شخان بخير رالي استوديو مشي ثانك يو او نو سجاد سرمنګ ولاړیو جی جی سرش سجاد نن نن ولاړیو دلته د کشمیر په کچن کې بالکل جی کشمیر کې څنګه خپل موسم وینن دلته کچن کې خپل موسم دی بشک سجاد څنګه تاسو خیر خیر دی الحمدلله نن به موږ باندې څه خورې نن به جی موږ پکوړې پخو کیر به پخو او چکن کړای وو هغه سر برایتا ښه جی ویسے دا روجی خو فرض دی کنه او دا پکوړم فرض دی چې روجا به پکوړې پکې نه وینو یره دا زپدی باندې سره پوری پوی نه شوما سرچ دا روجی کی پکوړې ولی فرض دی ضروری دی لکه چې په دسترخوان باندې لکه ضروری دی خلک وایي چې بس نه خورو روجی نشته هغه روجی خون نشته ها دا غي دا تاسو خوري زه نه خورم ز پکوړې ها خورم علا چې د صرف الوګانوي لکه مرچکی چې پکې نه لا د پنیروي لا د لا باتینګنو خشه خوري بس آو اوکی بالکل دومره مرچکی ها سوري بسم الله کی جی سٹارټ کی تاسو خپل کوکینګ سٹارټ کی جی من به پکوړی چکم دی اغه د پاره پهلا من دغه جوړ کړی د ماوه د دیو جی من جوړ کړی چې زمون پکوړی نرم راشي ها لکه اکثر په کورونو کې خاص زمون هم پکوړی دی جی جی نو به موږ هم کړو او جی ان شاء الله نو دیو جی ما ماوه ول جوړ کړل د مساله چکم د چې زمون پکوړی نرم راشي په کورونو کې چې اکثر کور کې پکوړی جوړی نو هغه سخت وي نو دی وجه دار چې دا ماوا ول بم جوړه کو چې دا زمنګ پکوړې نرم شي ماوا ست وي چې دا مساله څنګه چې کوم مساله جوړي دا خلک نو ماوا ته کی دا ماوا خاري التا ها دی ماوې کې د سوا چوري دي دی کی جی الو دی ها جولین کټ کی دي جولین کټ شي وي دي مکس پکوړې دي پالک ته پکې ها دنیا ته پکې ها اور پیاز دي جولین دا به تاسو نه خوري کنه جی او دی کی دنیا پاوډر دي زیره پاوډر دي حلدی دا اور مالګا دا ماشاءالله جی سمره سمره پکې واچي تقریبا جی دیکھ یو چمچ چکم دے دھنیا پاوډر دی یو چمچ زیره پاوډر دی هاف ٹی سپون چکم دے اغا حلدی دا اور مالګا یو نیم چمچ دا زبردست یار